کچېرې ستاسو په وجود کې د هډوکو ډېره زیاته کمزورتیا وي یا ستاسو د ماشومانو د هډوکو ډېره زیاته کمزورتیا وي او چېرته هم چې انسان لږ شانتې پرېوځي نو بیا یې هډوکي مات شوي وي نو درې داسې د خوراک سپلیمنټ چې یقینا فری آف کاسټ هر چاته میلاویږي د خوراک نه خو د هغې پیژندل ضروري دي چې هغه زموږ د هډوکو د سختوالي او د هغې د صحت او د نشونما دپاره بهترین کار کوي چې په هغې کې د ټولو نه اول زموږ سره کیلشیم دی کیلشیم زموږ په وجود کې نه جوړیږي خو دا د خوراک په ذریعه موږ د بهر نه اخلو او د خپل صحت ضروریات پې پوره کوو کیلشیم زموږ سره هډوکي هم مضبوط ساتي او د غاښونو د صحت دپاره هم زبردست سپلیمنټ دی کیلشیم زموږ سره کم چې د پټو کار دی یا د زړه کار دی یا د نرو یعنې د اعصابو کم کار دی په هغې کې هم مدد کوي کیلشیم موږ ته په زیات مقدار کې دغې سبزۍ نه ډېر زیات میلاویږي کومه چې شنه پاڼه ساتي او دا زموږ سره په شودو کې هم په زبردست مقدار سره وي دا زموږ سره په دخي او مایع کې هم موجود وي دویم نمبر زموږ سره ویټامین ډي ده چې ویټامین ډي زموږ په وجود کې د کیلشیم ازمول یعنې ابزاربشن کوي او که چېرې تاسو ویټامین ډي روزانه فری آف کاسټ اخیستل غواړئ د خپل صحت دپاره 15 منټ هر سهار د میر رڼا ته تاسو خپل هډوکي کیدی چې په هغې کې ویټامین ډي وي او ویټامین ډي زموږ هډوکي جوړوي د میر د رڼا په مدد سره که چېرې په وجود کې د ویټامین ډي مقدار کم وي نو د هغې سره د هډوکي نرموالی د هډوکو بیماري او ورسره د هډوکو د شکل ګډوډ راتلو خطره کیدی شي او ویټامین ډي او کیلشیم داسې سپلیمنټ دي چې هډوکي د ماتېدو نه هم بچوي ویټامین ډي په دود کې هم موجوده وي او په دهي کې او په مایع کې هم دا میلاویږي او ویټامین ډي د مالټې والا جوس دی په هغې کې هم زیات مقدار سره موجوده وي دریم نمبر چې زموږ سره کوم سپلیمنټ دی هغه زموږ سره ویټامین کې ده چې دا زموږ سره د یو کو انزایم په شان کار کوي چې دا زموږ د هډوکو دپاره پروټین جوړوي چې زموږ د هډوکو دپاره یو پروټین جوړوي چې د هغه نوم اوسټاکالسین دی چې دا زموږ د هډوکو د صحت دپاره بهترین پروټین دی ویټامین کې زموږ د هډوکو ټیشو هم جوړوي او هډوکي د ماتېدو نه هم بچوي که چېرې د ویټامین کې کمی د انسان په وجود کې وي نو د کولمو د زخم جوړېدو خطره هم کیدی شي یا که چېرته وینه ترې بهر ته ځي بلیډینګ کوي نو د هغه په ودرېدو کې هم یا ټایم لګېږي چې د ویټامین کې کمی وي ویټامین کې هم زموږ سره په هغه سبزي کې موجوده وي کوم چې شنه پاڼه ساتي لکه پالک شو یا هرې ګوپي شو او سویابین شو شان میډیکل انفارمیشن دپاره زموږ سره اوسئ او د خپل صحت خیال په خپله ساتئ شکریه الله حافظ